Bismillahirrahmanirrahim. Nan de mijo class 8th mathematics chapter number 3 number system exercise 3.1 question number 2 convert the following into decimal system. मिश्ता इदा चार क्वेश्चनर कड़ी पे क्वेश्चन 2 के چې دغه باینری سیستم کې کړی دی چې دغه ډیسیمل سیستم ته کنورټ کړي بدالي solution conversion into decimal system. باینری سیستم نو ډیسیمل سیستم ته میجو نمبر داسې کنورټ کوي که په دغه کوېسچن کې مشتر کړي چې 1 1 بیس 2 دا چې کوم ډیجټس دي لکه 1 1 دا میجو د بیس چې کوم بیس یې کړی دی 2 یعنی بیس 2 او میجو داتا په 2 کې ملټیپلیکیشن یعنی په 2 کې میجو ضرب ورکوي یعنی 1 multiplied by 2 plus 1 multiplied by 2 او په دا 2 باندې میجو پاور لیکي پاور څنګه لیکي د 10 طرف نه په سٹارټ کیږي 0 1 دوا ډیجټس دي 0 1 بیا 1 2 کی پاور 1 د 3 برابر دی د 2 برابر دی دا رنګ 2 کی پاور 0 د 1 برابر دی هر چې کیم ډیجټس په یو باندې طاقت په پاور 0 شي هغه د میجو سره د 1 برابر وي یعنی 1 ضرب 2 plus 1 ضرب 1 1 ضرب 2 نو 2 روشي plus 1 ضرب 1 نو 1 روشي 2 plus 1 is equal to 3 دا 1 1 base 2 باینری سیستم کې میجو سره په ډیسیمل سیستم کې د 3 برابر دی. Second number question 1001 base 2 conversion into decimal system. Decimal system ته میجو څنګه بدلوي 1 چې کوم ډیجټس دي د باینری سیستم دا میجو په بیس 2 کې ملټیپلیکیشن ورکوي په څه ترتیب په دغه ترتیب 1 multiplied by 2 plus 0 multiplied by 2 plus 0 multiplied by 2 plus 1 multiplied by 2 په دا 2 باندې میجو پاور لیکي یو سایډ نو په سٹارټ شي یعنی د رائټ نو لیفت ته پسه 0 1 2 3 with 1 2 की power 3 means the add बरोबर दी 2 की power 3 means 3 times multiply 2 यानी 2 ची कीमत दा 3 वरा सरा ضرب का 0 2 की power 2 ना 4 रोगाई 0 2 की power 1 ना 2 1 ضرب 2 की power 0 ना 1 1 multiplied by 8 8 0 multiplied by 4 0 0 multiplied by 2 0 1 multiplied by 1 1 8 plus 0 plus 0 plus 1 دا نه میسره جواب شر وای نو یعنی دا نمبر په باینری سیستم کې مشترک کړای شوی او په ډیسیمل سیستم کې دا دی نو برابر دی. کوېسچن نمبر 3 مشترک کړای شوی دی 101 base 2 converted into decimal system. decimal system ته میش څنګه بدلوي د دغه چې کوم ډیجټ سي لکه 101 دا ته میش په 2 کې ملټیپلیکیشن اگین په 2 کې ضرب ورکوي 1 multiplied by 2 0 multiplied by 2 1 multiplied by 2 یو په 2 باندې میش پاور لیکي 0 1 2 2 की पावर 2 4 برابر دو 2 की पावर 1 د 2 برابر دو 2 की पावर 0 1 برابر یعنی 1 multiplied by 4 ना 4 रोगाई 0 multiplied by 2 ना 0 रोगाई 1 multiplied by 1 ना 1 रोगाई 4 plus 0 plus 5 is equal to 5 यानी په دا نمبر 101 base 2 مشته په باینری سیستم کې کړای شوی او په ډیسیمل سیستم کې دای د 5 برابر. 4 نمبر کوېسچن 101 base 2 converted into decimal system. 1 multiplied by 2 0 multiplied by 2 1 multiplied by 2 0 multiplied by 2 1 multiplied by 2 ویسو په دوه باندې میجر پاور لیکي پاور په کوم ترتیب لیکي په دوه باندې وو د رائټ طرف نه سٹارټ شي لیفت ته په 0 1 2 3 4 2 की पावर 4 نه سولر سی یعنی 2 چې قیمت د 4 مرتبه سره ضرب کا دغه نه سولر وګای 3 times 2 دغه نه 8 सी 2 की पावर 2 दगन 4 सी 2 की पावर 1 दगन 2 सी 2 की पावर 0 दगन 1 सी 1 multiplied by 16 0 multiplied by 8 0 1 multiplied by 4 4 0 multiplied by 2
0 1 multiplied by 1 1 16 plus 0 plus 4 plus 0 plus 1 16 जमा 4 20 20 जमा 1 21 यानी द फर्स्ट नंबर چې مشته کې مرکړای شوی و 10101 بیس 2 په باینری سیستم کې مشته کړای شوی و په ډیسیمل سیستم کې دای د 21 برابر دی